السلام علیکم ملګرو زمانم طارق افغان دی او زمانم سنای اجاز دی موږ د پښتونخوا ولسی تحریک ممبرز یو او په پښتونخوا ولسی تحریک کې موږ بلکې دا غي د پلیټ فارم نه موږ د مغربي لور په حق کې نه د پښتونخوا حق په کوریدور کې باندې تحریک چلوو څنګه چې تاسو پتره چې د خیبر پښتونخوا او یا پیصد آبادی په ځوانانو مشتمل ده یعنی په الکانو او جنکو باندې نو ځوانان هم په دې تحریک کې خپل کردار ادا کولی شي ملګرو نن موږ یو وړوکی ویډیو کمپین شروع کړ دی چې په کم کې په موږ یو وړک ویډیو جوړو هر انسان یې جوړولی شي او په هغې کې د پښتنو د حق لپاره خبره به کوو څنګه چې تاسو ته پته ده چې چاینا پاکستان اکنامیک کوریډور یو قسمت بدلوونکی پراجیکټ دی خو د بدقسمتۍ نه زموږ د ملک واکداران چې د پنجاب سره تعلق دی هغې دغه پراجیکټ متنازعه کړی دی او چې کم اوریجنل روټ او مغربي روټ هغه بدل کړی دی او ټول ډیولپمنټ ټول فنډونه یې مشرقي روټ ته ورکړي دي نو تاسو هم خپل یو وړوکی شانتي ویډیو جوړولی شئ په موبایل باندې او هغه د خپل فیسبوک پروفایل نه هم شریکولی شئ او که تاسو غواړئ چې ستاسو ویډیو موږ شریکه کړو نو موږ د خپل ویډیو زموږ فیسبوک پیج پښتونخوا ولسی تحریک ته رالیږلی شئ او موږ هغه ویډیو ستاسو د خپل پیج نه او د په یوټیوب چې کوم زموږ چینل دی پښتونخوا ولسی تحریک په نوم باندې دا هغې نه هم نشر کولی شو ځوانانو همیشه په انقلابونو کې اهم کردار ادا کړی دی من د دې ورکوټی شان کوشش نه د دې ویډیو کمپین نه یو تحریک جوړولی شو او خپل حق ګټلی شو نو تاسو خپل موبایل راوالی یو ورکوټی شان ویډیو جوړ کړئ هغه په فیسبوک باندې په ټویټر باندې شیر کړئ او په هغې کې د پښتنو د حق په باره کې او د کم کوریډور په باره کې چې موږ سره زیاتې روان دی په هغې کې خپل تاثرات بیان کړئ ډېره مننه اغیار دې پکې لامبي موږ تې ګوټ کولی نه شو دا سین کا با سین وی خو په اور لګول غواړي ډیره مننه